إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الْيَوْمَ أَكْمَلْتُ لَكُمْ دِينَكُمْ وَأَتْمَمْتُ عَلَيْكُمْ نِعْمَتِي وَرَضِيتُ لَكُمُ الْإِسْلَامَ دِينًا الله سبحانه وتعالى محمد صلى الله عليه وسلم په داسه حالت کې مبغوس خل انسانانو کې ظلم او زيادته او د ظلماتو او د تیارو وخت او او ټول انسانان په ظلموني کې په تیار کې او یا بل باندې ظلمونکا ول او تول پجاهلیت کې او په دنیا کې د الله بندنو یو حدیث کې راځي پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایي ان الله نظر الی اهل الارض فمقتهم جميعا عربهم واجمهم الله سبحانه وتعالى دزموکو خلق ته وکتل تول الله تعالی بادشوي چې دې کې انسانان نشته دې کې د الله والا بنده نشته دې کې څوک دې شته الله وو پجني او د الله سبحانه وتعالى یوازې عبادت وکړي ټولو کې د الله والا بندنشت عرب او عجمو کې الا بقايا من اهل الكتاب مگر د اهل کتابو څخه دې سویانو څخه س موحدین پکې وو چې دوی د الله الله په جندل او د الله عبادت کول او د او دوی هم د يهودو د پېژاند او د لاس نه تخديدل او په ګډونه کې ناس وو اوอัลته د الله عبادت کول او ځان نخکارک او بود ناس وو او د الله عبادت کول خدا د ګودونکو کسان با... چې دی دي دا د اوسو وخت لپاره او دوه فائده ځانته فائده او نور کسان ته ګټه رسول او دوی دوی خپل الله سره عبادت کول او فګودونکو ناسو خدا کله چې د الله سوک موحد بندي او د الله عبادت کوي د سره سره لازم دي چې دا توحید او دا دعوت نور ته هم ورسوي خو کسان چې فګودونکو ناسو د دو دوی دو فائده ځانته او نور ته فائده متعدی نه وو چې د دوی دو فائده نور ته ورسېږي نو الله سبحانه و تعالی اراده وکړه چې بندګانو ته یو رسول ولګي شودویته د الله سبحانه و تعالی توحید روخې او د الله خواته ربوبو ول او د عبادت د الله عبادت روخې او د الله وحدانیت او توحید خلقو تراوخې نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم خلقته ولګل د پیغمبر صلی الله علیه وسلم مابوسول او را لګول دا یو مثال و چې انسانانو کو تیارو ظلماتو او انسانانو ټول په تیارې کې ناس او ولتاله د ته او لمر راولګل دا د نور او د لمر په شان مصالري بلکې دا غنه هم زیات د لمر چې سهار راوزي او مخام بيته غروب کوي او پریوزي نو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نور او د دغه نبوت دغه برکت تر قیامت پورې پاتې کاسوګ دي قدر او انداز او شان او پجن او دغه نه ګټ او خل نو دا نور شته او تر قیامت پورې به دا پاتې کچره انسانان دا د دې حق او پېژنې او د دې څخه استفادہ وکړم نو کله چې د پیغمبر صلی الله علیه ورا مبروشو او خلقو تراغه او د توحید خلقو تراوخد روخدل نو دا داسه د دا عدالت راغې پنسارانې کداسه عدل او انصاف راغې چې کله دمر ردنه زمانه وشو حتی حيوانات هم په مسلمانانو با په مالونه باندې او حيوانات باندې حمله نکول دا سه عدالت ازمه کې راغې دا تیارې ختم شوي د ظلمات ختم شول او ټول حتی حيوانات هم د مسلمانانو ګډه او ګډه بځای نه ځای کول او غو باندې حمله نکول یو روایت راځي چې یو له ویا غړبه باندې حمله وکړ د شپونکي ول چې دا داسې معلومیږي چې عمر ابن الخطاب وفات شوې کله چې د حیوانات نور مالون باندې حمله کړي داسې خای چې عمر رضی الله وفات شوې زکه دا غي په وخت دا سي عدالت او تعالی انسان حیوانات هم د الهام کول چې د مسلمانانو مال او د حیوانات نزه یې کول <سؤال> نو <سؤال> دا هغه د 10 عدالت او چې یو خزده دی راخ څخه د هیرې د راخ څخه مکی ته راتل د حج د لپاره او د مری د لپاره ځان ته یوازې او د هې چان نه ترېدل نه د غلونې نه د بل چانه دارېدل نه نه د حیوانات نه څخه دارېدل د 10 عدالت او د 10 عدالت او انصاف از مکی را خبر شو د اسلام د نبی صلی الله علیه وسلم د واسط په واسطه او نبی صلی الله علیه وسلم د منتخب خبر راکلي شوی د اسلام په اخر زمانہ کې پیغمبرم په واسطه دا, دا رواجن ختم شو د ظلمات او د تیارې ختمه شې خدا تیارې او د جاهلیت په اخر زمانہ کې بیرته براشي انسانان همس کې بیرته براشي پیغمبرم په حدیث کې فرمایي بعد الاسلام غریبن وسي او وسيعود کما بدا فتوبه للغربا دا اسلام هم اول کې ناشنا شروع شو خلکو ته ناشنا او ټول احکام او عبادت خلکو ته ناشنا راغړدل کله چې خلکو ته حق وای او خلک د به نه پویدل او دا خلکو ته ناشنا خبره معلومې او په اخر زمونه کې همداسه اسلام حرکت ته ناشنا شي غریب شي کله چې خلکو ته خبره کې حدیث ورته وای قران ورته وای هغه ته خلک ناشناخ کوي او خبرونه غږنې غږنې سي نو په کوم سمبه حدیث کوم فرمايشت دا د د بیتوالغ په اخر زمن کې اسلام ناشناکیږي خلک ته غریب او ناشناي دغه وجه حدیث کوم را خودلی موږ ته چې خلک به پرواشي به باکشي خو لامه موجوده مساجد کتابخانه به کتابونه به خو خلک به پرواي او به باکشي په خپل سر باندې حلال او حرام کوم خپل تبونه رواني خپل خپل تبونه ژوند کې دولمه ته پوښتنه کوي او کله چې ځانته او کار کوي او عمل کوي خپل ځان به سې رواني درواجونو په سې رواني د خرافاتو په سې رواني علما ته رجونه کوي د لمانه ته پوښتنه کوي د اخر زمانه کې اسلام هم به تا خلکو ته ناشنا او غریب شي د بیباکي او د پر پروي له لاسه او نبی سهره مونږ ته خای چې په داسه حالت کې تاسو سوو کې چې اسلام نه آشنا شي خلکو ته غریب شي مونږ ته خای چې په داسه حالت کې سوو کړئ نو پیغمبرم سمه فرمایي فتوبال الغربا خوشحالي د کسانو ته خوشحالي د غربا وته هغه کسان چې وفرمایي چې غربا سوګ دي وهم الذين يصلحون ما افسد الناس من سنه من بعد غربا کسان دي چې په اخر زمانہ کې راځي او خلق ته اسلام نه آشناي دوی ته لګيږي د مر ژوندۍ بیت راځواندي د کوم سنت زمانه چې ورشوي خلک غته نه آشناي خلک نه پېژنې هغه سنت بیرته خلک ومنځ کې راځواندې کوي او خلک ته د زما سنت او طریقې کوي دوی ته خلک د دوی ته غربا وې نو مونږ غواړو تاسو ټول په کار دي چې د كو دې کوشش وکړو کوم سنت د پیغمبران سن او خلکو کیناشناي خلک رنده پېژنيم هېر شوی خلک راوژون په سير رواني د سنت به تر خلکو را ژوندې کو او دا ټول مسلمانانو مسولیت دي هر څوک چې دې امت پورې مربوطه ده غي مسولیت دي کوم سنت په خلکو کې مړی او خلک نه پېجني خلک سره ناشناي د سنت به تر ژوندې کو چې الله تعالی مونږ غواړو تاسو هم په غربا کې حساب کې اصلاً په دې درس کې د دې سور راواجونو د جاهلیت راواجونو مقصد شته د سور راواجونو ان شاء الله تاسو ته بیان کوم چې هغه د جاهلیت راواجونه وو هغه د ظلماتو راواجونه وو هغه د کسان راواجونه وو چې هغه اسلام نه پیژندل او الله غي سر بغض او عداوت او الله غي سر دښمنی کول دا د غو راواجونه وو خو متأسفانه دا راواجونه راغلي موږ پومانس کې موجودي زموږ په کورونو کې موجودي زموږ په ورونو سره او خويندو سره دا راواجونه موجودي نو دا راواج موږ او تاسو ته ټول په کار د راواجونو بیر خپل ځان رلریکو او د خپل موهید نه او د خپل چپریا له د راواجونو او د خرافات او د بدادات لرلریکو د راواجونو څنګه موږ تراغی دخه جاهلیت راواجونو او د پیغمه اسلام نه مخکې سلور سو کال اشپار سو کال مخکې د راواجونو جاهلیت کې د راواجونو وو خو موږ څنګه ورغی دا دا راواجونه مونږ ته پټ نه وو زمونږ مونږ ته سر آشناي نه وو دا راواجونه څنګه مونږ ته راغلي اصلا دا آسان سند دا چې ابلیس ژوند دی او هغه دا راواجونه او دا بدعت ابلیس راپټه او مونږ ته پټ نه وو نو ابلیس ته غو نه واخیستل <سؤال> او مونږ ما سره راولې او مونږه د خبر کول دا راواجونه نو الله سبحانه و تعالی چې غوتل دا راواجونه ختم کړي او غته لپاره نبی راولېګل خو ابلیس وایل چې ز ز نشم کولای دا د نبی د بعثت مخه ونیسم اغه استراف کړم خدا به دا کار وکم چې دا راواجونه دا خرافات او دا بداعات په دومت اسلامي قومي څیړم او امه په بل خاره راتاو کوم چې هغه په بیت په ظلمونو کې پراتی پر بر راواجونو کې پراتی په ظلمات کې پراتی او د راواجونو په سیر رواني د جاهلیت <تسأكت> වල ډیر بشمار راواجونه او ډیر بدعات <تسأكت> چې داغه وایلډ په دغه مختصر وخت <تسأكت> کې دی وخت کې طول وایل امکان نشته خو هغه راواجونه چې د جاهلیت راواجونه وو او هغه منس کې موږ منس کې هم موجوده یو څو راواجونه انشالله تاسو ته بیان کړم د جاهلیت پر زمانہ کې دا رواج و چې هغه وایي چې د دوو اختهونکو موندل کې نکاح کول نکاح م کوي د دوو اختهونکو موندل کې نکاح کول وایي صحیح نه ده چې د میاشتې د شوال میاشتوي شوال دوی د دو دو عربي لفظ لخه حاصل چې شوال شاله یشل او چتول ته وایي دوی وایي کله دا خزه په دې میاشت کې را نکاح شي او زمون کوړ ته را شي په آداب سلیبانه او رواج ته یې دغه خبره نه مڼي کله چې سلیورت خبره کوي خوانو د سره خبره کوي چې دا کار وکړي ادا کار وکړي هغه وایي نکوم اغه دائم د خوان او د سړي خبره نه مني اغه باندي او چتي او د بغ دوه منسکي توافق او موافقه نه رازي دوه د ویلشه د اختر دوه اختر منسکي نکاح کول صحیح خبره نه ده خدا خبر اوس متاسفه نه زمون په پښتونخوا غیر پښتونخوا دا خبره موجوده چې دوه اختر منسکي نکاح نه کوي اصلا دا د جاهلیت راواج او دا د دوی یو داقیده خراب خرابوال خاطر <سؤال> دوی دا کار نه کوي رائشه رسول الله د دې رد کوي په مسلمان کې حدیث دي چې وایي باب استهباب و نکاح په سوال نکاح کول په دې میاشت کې به تر د غوړه په دې د شوال میاشت کې نکاح کول غوړه دي او به تر دي او اشر نه فرمایي چې پیغمبر صصره ما سره چې کوښده وکړ هم د شوال په میاشت کې وو او دعا کوله پس چې ما سره واده وکړ هم د شوال په میاشت کې وو نو و عايشه رنه فرمایي چې پیغمبر سره زما سره مينه محبت زیات وو د نور ببيان په انداز زما سره مينه محبت زیات وو او زما هم سره مينه محبت زیات وو کچیر ته ببرکتی وو او خیر نه وو دا د عايشه نه په نکاح کې دا, دا ببرکتی راغړوي او د دني سره د پیغمبر سره مينه محبت نه وو او عايشه رنه فرمایي چې ز دیر بختور د پیغمبر سره په نسکه د نور ببيان په نسبت زما بخت خو ز بختور او سر ما سره مينه محبت زیات وو نو دا دا عقدی خرابوالو <سؤال> چې هغه ویل چې د دوه ختړون منسکي نکاح کول صحیح نه ده دا د غوی رواج او یو د عقدی خرابوالو و چې کومل چې د کوم ظلم دغه نه خدا د عقدی خرابوالو چې هغه ویل دوه ختړون منسکي نکاح نه کول د جاهلیت ولا یو بل رواج او چې هغه د بدل نکاحونه کول یعنی جنای په جنای ور کول یو بل چې جنای ور کوي لږه جنای اخستل دا ته په اسلام کې شغار وایي او داسه داغه دوه طریقې وو یو دا و چې بخې پکې مہر نه مقرره ول چې جنۍ په جنۍ ورکول یو چاته جنۍ ورکی او په دې شرط ورکم چې تما ته هم جنۍ ورکی جنۍ جنۍ پسرل ورکول او دغه مہر ځای کول او دغه ټول حقوق ځای کېدل دا د دوه یو طریقو او بلې طریقه دا و چې کله کله سنه سمهرم مقرر ول هغه کې چالو فرېب کول چې سنه ستمر هم ورکه مونږ به سنه ور مار هم ورکو او خطول شر دا چې جنې په جنې په سر ورکول تور بدل وخوبس هغه کې سمهر مقرر کول مقرر کول چې د دې لپاره یو لار جوړول خو د دې د دې په خاطر مانس کې دمر مشکولات راتل ک یو خو باندې ظلم کول بل خو هم په باندې ظلم کول ک یو خو ته لا قوله بل خو هم ته لا قوله ک یو خو یو شپته پر خوده لا غو یو یو يو شپته پر خوده لا نو ټول د بدل خبره دا دا دي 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 جو دا ک هغه باندې شکه کېدل د ښون را هم د باندې هم ظلم کېدل دا د یو غارت رواج او پیغمبر سم چې راغی د دین سخت معنا وکړ او فرمال چې لا شغاره فل اسلام په اسلام کې د بدل نه کاون نه شته په اسلام کې بدل نه کاون نه چليږي چې جنۍ په چې جنۍ په سر ور کولې داغه مر همزه شي داغه ټول حقوق زای شي پیغمبر محمد دینه خبرنه سر منو کړ او بعض علما وایي چې ضعیف خبره کې وایي چې په مہر مقرری پروانه کې دا ضعیف خبره د دوی د نافي تفسير اخلي هغه وایي چې شګار نکاح دی ته وایي چې په پک مہر پکې نه وي خو اصلي تفسیر دا د نشغار د توای چې بدل بدل جدي په جینه ورکولي چې په مهري یعنی دی د تا شغار وویل کې ورکویل کېږي نو خلاصہ دا چې د ډیر مشكلات دي چې او ختلاق شي نور باندې هم تلاقې کې او خاند باندې ظلم کیږي نور خاند باندې هم ظلم کیږي هغه مظلومه خزي اخر ډیر باخلاقی با خوتول د بدل خبره کوي کغه باندې ظلم کیږي د باندې ظلم کیږي هغه یو شفی پرې خوتل کیږي د خوامه شفی پرې کیږي نو ټول د بدل خبره دي د باندې اسلام را چراغې د دینه منو کل چې تاسو د بدل نکاوونه مکوئ خو په د خلق د الله باندې بدګماني کوي وايي چې کوم د خپل جنۍ داسې ورکو بیا مونږ زوی د فارواده کوم ځاینه کوم زوی د فارا پیسې د کوم نکړو چې زوی ته واده وکو او زوی باندې پیسې و لګو دا د الله باندې بدګماني ده که چیرته زموږ زوی اهلی او د اهلیت ولري مستحق خین سانی نو الله د دې لپاره جنۍ پیدا کړي د دې خزبه هم پیدا شي او الله تعالی فرمایي وان یتق الله یجله مخرجا سوکړه د الله نه د غریګي او تخوی الله د غریده پر الله رکو لوی او غریده کار آسانای که تاسو وړتیا او اهلیت لرئ او خنسان یلته لپاره زه هم خزه پیدا کی جنې پیدا شي دا هم نکاح وشي دا د دوی رواجو دریم رواج د جاهلیت دا و ایراسو نسا یعنی زنانه په میراث کې اخیستل کله چې وسوک مرشو او دغه نه خزه پاتې شو دا په میراث کې اخیستل عبد الله بن عباس او حدیث کوي چې د جاهلیت په زمونه کې دا یو رواج و چې کله چې وسرائی مرشو او دغه نه خزه پاتې شو زنانه پاتې شو د راغنې والی لګیدل کدرې خوخه بل چات پنکا ورکول کاغیر د دې خوخه شوزانت پنکا کاول که خوخه نه و امداسي په کور کې معلقه ناشته او خپل امداسي ژوند تیرول چې وای وای له شه د زمون کنده ده د کنده کې مونږ اختیار ده چاته ورکو او زانت کوو یا کور کې ساتو د زمون کنده بل چاته ورکول نه شو خ دا رواج متاسفانه موږ په پښتو او غیر پښتو کې هم دا رواج دي چې څوک مرشي وداغنه کنډه پاتشي وای موږ داسمن کنډه ده دا بل چاته پنه کار نشور کولای او نه ځانته یا که غوول ځانته یا که غوول بل چاته ورکی یا که غوول ځانته کور کې هم داسې ما علاقه ساتي نو دا د عربانو د د جاهلیت او رواج یو کار او اکثر وخت تاسو کول چې د کنده یو ماشوم ته وساتل وایته کور کې کینه ترسو د ماشوم غټی زوانیږي د بده انتظار کوي کله چې د خزه د ماشوم زوانیدو نو د خزه د سلو وخت 50 کال وو بودی او بیا د سرنا امینه محبت او د منسک توافق منراتل دا یو ظلم او زیاته چې زنره باندې کېدل د جاهلیت او رواج وو او الله تعالی د رات کوله روایت ولې ګل چې د دې د انفربل چا یو الذین امنوا لا یحل لكم ان تدرس النساء کرها اې مې مونان تاسو د جاهلیت راواجونه پرېږدې او تاسو د جائز نه د چیز زنانو په میراث کې واخلې حال د ځانانو په دې باندې خوخنی یا په زور تاسو په میراث اخلي د په زور اخیستل زنانو په میراث اخیستل د جاهلیت کار دی د جاهلیت راواج دی نو د زنانو حکومت دا چې خوان دې مرشو هغه سلور میاشتې اولس ورځ انتظار کوي کله سلور میاشتې اولس ورځ انتظار وکاو دغه په خټه کې اولاد حامل راکړنه شو نو هغه هغه نه پسته د هغه عزت د خپل <سؤال> چې بیرچې ته ملکي او کليور کې او بل سو کې د دې اختیار د خپل اختیار لري کار سوق ار چې تکول شي کار حمل پکې ښکارا شو نه با په انتظار کې تاسو چې حمل بچي پیدا شي بیا هغه نه پسته د خپل واک اختیار لري کبل چا سره واده کوي ک ليور ځان سره کوي کار سره واده کوي نو دې په نکوم زول او زیاتای نشته چې باندې زور وشي او زیاتای وشي چې کور کې کوي بل چا سره واده کوي فلاني سره واده کوي د داغه خپل اختیار دي او اسلام دوه اختیار ور کړم او دوم ته دوم رختار هم ور کړل چې بل چاته په نکاح ور کوي د دې عبارت او د دې کلام شر دي کله بل چاته مند کا ور کوي ک دا موبایل چې فلاني سر زن نکاح کوم دا غوالم به دا ور کول شي ک ک دې رد کوي وایز نه غواړم چې دې سر نکاح وکم اغه به نه زور نشته چې اغه باندې زور وکي او اغه مجبور کی د دې نکاح لپاره نبی صلی الله علیه و آله فرمایي اثیب و تستامر و انها احق بنفسها من ولیها څوک کنده خزه ده هغه باندې اجازه ته طلب کول شي دا غن اجازه تواړي شه فلانی پنهکاور کو ته تای اجازه شته کنه څه تاریخ خبر وکړ ګو زه دیسار نکاکم هغه ته وکول کی کنه رد وکول دا غنه بیا اجازه نشه چې هغه سره بیا ارته باندې کا ورک دا د جاهلیت او رواج هم موږ ته ډیر ضروری او لازمی ده د جاهلی د واج خپل <سؤال> خپل منځ نه د لید کوو نور ته دې باندې دعوت ورکو چې چا په خور کې دا رواج مې وجود دي نو نور خپل خپل وانته وای چې دا جاهلی رواج د خپل ځان سره لري کړو او بل د جاهلیت رواج دا چې زنانه او تمیناس نه ورکول چې متأسفه نه دا راواج به په ډېرو مسلمانانو کې موجود دي چې زنانه او ته څوک میراث نه ور کوي او جهلئت خلکو وایل چې دا ماشومان ته وزنن نو ته چا میراث ورکه داو میراث د دا حق چې حق دی چې تور پلاسکا خسته سوک چې قتل و قتال کوي جنگونی کوي او سوک چې باتوري ا دا دغه د فار میراث دی د زنانو د چا میراث ورکه ماشومان چا میراث ورکه نو دا د دو دوی یو رواج او سوک چې وایل چې قتل و قتل کوي دغه د فار دا میراث دی او د ماشومان د پر د زنانو ته پر میراث نشته نو الله سبحانه وتعالى دا حکم خپل راولګل او نبی دا ومنس پرچ دا حکم خلکو ته وخی نو الله سبحانه وتعالى سوره البقره او سوره النساء کې وویل چې للرجال نصيب بما ترك الوالدان والاقربون وللنساء نصيب بما ترك الوالدان والاقربون مما قل منه او كثر د زراناو د پاره هم میراث شته د ناري نو د پاره هم میراث شته که دا مال لګي او کزياده چې میراث پاتشي نو دا زمرانه ته ورکول کیږي ناریناند هم ورکه ولکي کله ترا دوه دپاره خپل حق <applause> میر دا ټین کړی چې دا حق غزانه او تورکول شي نو دا د سره ورکهول کې دا نوول کېږي چې دا مال کم دي خالي کړه زنانه او تورکو مو ته څنګه پد کوي دا حالتانه حق اغوتا ته انکریج دا حق زنانو ته ورکولکیږي ماشومان ته ورکولکیږي کدا مال زیاتی او کمی بما قلا او منها او کثر کدا مال زیاتی او کمی زنانو ته ورکولکیږي ماشومان ته ورکولکیږي د الله تعالی دو دوه دو حق قران کې الله تعالی خپل اسمان تر اف لا دا خبر موږ ته لګلې او بیا تایید هم کوي چې نصیب مفروده دا تصبن فرض دي زنانو ته میراث ورکوي ماشومان ته میراث ورکوي دا دین مهمه خبره تعالی دا خپل حکم ولېږي دا غي باندې تایید هم کوي چې اس باندې فرض ده دا دا رواج موږ ځانلې د کول په کار دی بیا د دینه ورساله الله سبحانه و تعالی فرمای او من يحس الله ورسوله ويتعدى حدوده يدخله نار سوچ دې الله تعالی د حکم نه نفرمانیو کی دا خبر و نه منی دا په ځاینې کی دا ورته به داخل کی خالدن فی اچ پدې کی همیشې دا دینه خرج دا دغه خبر دا دینه مهم حکم د چرانهو ته میناس ورکل کی ورکل شي کڅوګن ورکی او دغه نه نفرماني کی هغه طلغه ورته دا داخل کی او فقای غزای کی به همیشي ولهم عذاب او مهین دی او د دې لپاره د ذلیل عذابي چالا دوی سپ کوي او دوی د لپاره ځکه دا دوی د جبر او متکبر دوی کبر کول او دا وایل شي دا چرانهو ته چا میناس ورکړي مشهبنده چوب میرستر کوي دا کبر کول او د الله په مقابل کې تکبر کول او جبروت نو الله تعالی فرمایي شي دوی به ذلیلای او دوی اورته ذلیلای او په غزا کې به همیشې او یو حدیث کې راغلي چې علما په سند کې خبره کې چې سند کې مقاله خو مناي سیده وایا صلی الله علیه و خزیب شپته کاله د الله عبادت کړي چې شپته کاله د الله عبادت په عبادت کې تیر کړي کله چې د مارک وخت شو شي نو د وصیت کې ظلم او zarar و کی د سی وصیتو کې چې د زما مال د الکانو په منځ کې را تقسیم شي او جنکان ته شونور کول کېږي او نو دا کپه دې طریقه وصیت وکې نو الله سبحانه و تعالی دې لپاره اور واجب کې کله چې د شپېته کاله عبادت هم کړې نو کله چې د مرگ وخت وشي نو دا سي وصیت کې چې د مال زما د خلکان په منځ کې تقسیم شي او د زنه او د میراث نه محروم شي کله دا سي وصیت وکې نو الله تعالی دې لپاره اور واجب کې بازه خلکوای چې مونږ جنکان ودا کړو ودا ودا په وخت کې مونږ ته دوی, دوی ته حق ور کړې دوی ته دا شی مورخصه یودات دوی ته دا شی یخصه دا خبر هم صحیح نه دا د الله سره چاله فریب کول دي دوی د دو فارخ بل حق دی الله تعالی دوی حق قران کې ثابت کړی چې د زنانه و د فار دومره حق دی د ماشومان د دو فار دومره حق دی دا حق ور کول فکر دي دا سمن ظلم او زیاتای دي چې د مور او د پلار خدمت جنکیان زیات کی پکور کی دا غوی کلی وینزل دوده پخول او د دو دوی مور او پلار جنکیان خدمت زیات کی او اولاد او هلکانی بیادبی دموره پلار دموره ادب ام نه کی لکه چې جنکیان کی به کلچه د وخت کلچه مرشي بیا د اميراس موشبان ته پد الکان ته پد شي او جنکیان ته ونرسي دا ټول ظلم زیاته دي او اسلام سره او الاتر سر چول افريب دي او متاسفانه دا راوت ممکن شت دا زنه لپاره کار دي او بازیکو سانچيزان دندهره بولی کله چې بیا پلاره وفاچی والی وفاچی خپل خور تزه غوت وايي چې خوروبه به د مال ماته معاف کا بیا خور وشه میګده حیا او د شرف خاطر وایزا برور ته ماته معافي ته غريبي ته به وسه داته داته معافي دا هميشه دا جنګان لګيګه او دا خواندي لګيګه ورون ته معاف کی کله کله د ورون هم خواني ته معاف کی دا میراث خوانته وبخي چې غوي دا غوي هم ضرورت زیاد دی دا کمزور دي کار نه شي کولې دا مال به خور ته معاف کی چې غوي خپل نفقه ور باندې وکی حجو کی صدقه وکی نور ضرورت پر باندې پوره کی نو دا د جاهلیت او رواجو چې خزته میراث نه ور کول په جائیدات کې په مال کې او نور شیانو کې او زموږ بعضی پښتونونو وایي چې خځو ته چا میره سره ورکړي دا حق الله تعالی ورته ورکه دا الله تعالی حق پر خپل ورکه اول دا رسول ورکه او د دغه نه بل سوق له نشته تعالی ورته حق ورکه او د رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته حق ورکه دا بست چلا او رسول صلی الله علیه وسلم دا دوی ته حق ورکه یو دا ظلم او دغه ظلم او زیاتې د خپل ځان له د کول په کار دی که زموږ توان کیږي زیات توان کیږي او کم کم تم توان کیږي د خزه لپاره میراث ورکه ول ضروری خبره دا او با دا دا حق به خپل مستحق او خپل حق ورته به ورسیږي بل د جاهلیت رواج دا چې زنانه په زور پېزور پېنکا کول یو خزر د تش سره خوخه نو د چا هغه سره نه خوخې دل نو هغه په لار ولاګې دي ولي وليګلغه پزور پېنکا کړ نو دا الله تعالی رسول پدې کې فرمایي چې استیب و تستعمل کوند خذا دغه طلب اجازه کېږي او کله چې باکر جنې ودانې کلي کندنی دغه اجازهت هم شر دي دغه بعد اجازهت واخست شي نو صحابه وفرمایل چې هغه خشميږي څو ک جنې کندنی هغه خشميغي خبر نه کوي نو پیغمبر سوه فرمایل چې اذنها صماتها و اذنها سکوتوا دغه اجازه دته چوپه شو غله شو دغه اجازهت دغه اجازهت دي کله چې خبرونه کړل دا چوب شو او غړل شو دا د دې مانور کې شداغې د نکاس سره راضي دي او دغه وخت دا کول چې ځان نه کوم او د نه غوړم دغه بیا په زور سوپونکانی شو ورکول چې په زور او توي شي فلاني بکی ارمز ما یاردې اخ پروان دی او راړ دی او تورزې دي هغه بکی عقد باندې سو زور او اجبار نشته یا حدیث قرضی چې خنساء بنت خدام الانصاریه پیغمبر سومتورغه او فرمایي ان اباها زوجها وهي كارها واي پلار ما پنکا ورکل او دا صلیزم ما خو خنه ده زغی نه خو خویم نو پیغمبر سومت فررد نه کا دا نه کا ما تکړه وای دا نه کا صحیح نه ده کله چې جنۍ رازینی د جنۍ خوخنی نو دا نه کا صحیح نه ده او دا نه کا باطل دي نو د دې حدیث ته دا معلومیږي چې څوک په زور په چپنکا ور کې د نکاح سینې نه او د نکاح چې چا کو ورته ور شي دا ک د جنۍ خوخني او هغه رازني د د زنه معنا ور کې د هغه خسر زنه کوي دا بعد د نکاح هم سینې نه او دا شرعي اسلامي نکاح نه ده په شریعت کې د نکاح د لپاره 15 شرطونه دي اول دا چې رضوي والي څوک چې ولی هغه د زی پلاري اور وروري او تری دا باد رضۍ او جنۍ د جنۍ رضۍ د خزې رضايت شرط دي مہر پکې مہر باید پکې مقرر شي دوه شاهدان یا دوه غواهان پکې او دا نکاح اعلان شي په خلکو کې اعلان شي چې فلاني جنې فلاني سره نکاح وکړ واده وکړ د خلکو کې مشهور شي اعلان شي دا نکاح اعلان کول هم سيده ضروري خبره ده او د پیغماسم عادت دا و چې کله چې غخته او خزه یا جنې په نکاح ورکې نو هغه کورته ورغلي او د غوي خاصه پرده و چې دوی ته زوات خدور وایل دوی زانته پرده وایل په هغه پرده کې ناس و نو په کوم څه باندې پردې تا ورغې داږي نه څه پوښتنه کول چې فلاني راغلي تاسو ته خطبه کول غواړي تاسو ته کوښډه کول غواړي ترازی غواړي چې هغه سر نه کا وکي کاږي نه خوخه وو نو چوپه چوپه شول یا وایي چې هو سعیدا یا پیغړه وو چوپه شو نو دا به یې ته پد نکړ ور کول کا خوخه نه وو چې وایي چې زه نه کوم پیغړه مې تا اغه تا په نکاح نه ورکول ووګر دا دا الله پیغمبر دی کدا چیرته چاته په نکاح ورکی دا, دا غیر خزده پرغه جنید پر راجیزه نه وشي د پیغمبر صاحب نکاح دا خبر را دي کوي خب بیا هم دا غینه اجازه غوختل دا د عدل او انصاف دین دی دي چې چا باندې ظلم او جاته نه کوي چې باندې زور او دا نه کوي چې په زور چاته په نکاح ورکی نو دا دا غیر خزې رضایت او دا شر دی بل ضروری خبر په نکاح دا چې با جنې او هلک سره وګوري د کتل هم ضروري خو مونږ متاسفانه دی باندې شرمې ووای حیا کوي چې کله زما جنې او لور خورت څنګه بلچا پر دې سره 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 سر وګوري نو د کتل وګره دا خبره سیدا شری خبره چاغي سره وګوري بیا دا نکاح فاتکېږي د دې کې الله برکت ته شي دوی ژوند تر ماګ پر دې دو دوی نکاح پاتېږي پا پا جو خو ژوند دي نو الله دې کتل سره دوی دو دو ا نه کا پمنسکی برکت <محبات> وچی او دا ترمرګه پورې بل سر ژوندې کې په یو سفر مایې فإنه احرن يؤدم بينكما زه نشې دې چې دا سمنسکی محبت ډيره شي تاسو ژوند نورام دوامدار شي نو دې کې کاتو سره دوی ژوند به خکې دي کې برکت <محبات> شي دا اسلامي خبره څوک د جنایت نکاف خاطر رازي د خپل خاطر رازي دا د قاتل اسلامي خبره دا او دا شرعي خبره څنګه سره وګوري بل د جاهلیت رواج دا و سحر او جادو سحر او جادو په جاهلیت کې ډیر رواج درلود او هغه جادوګانې کول او سحر سحرونه کول یا بل باندې او خلک د سحرانو او دغه تتلل خپل جات پیسې هغه ته ورکول مالونه لګول او په هغه دروازه کې درېدل او دغه سره بل چابلن جادو کا ول اخفل معلوم لگا ول او دي تر کرامات ول چې دوی د سره کرامات دي دو سر دوی سره معجزات دي دوی جادوګران داسه خارق لاده کارونه کوي چې بل څوک نه شکه کوي حالدا چې دي دا د جادو په واسطه وو شیطان په واسطه د کارونه کوي او دا متاسفانه دا راوځي مانسکی همشت چې زنانه او اکثرا جادوګر خلق تزي د جادو جادو, جادو کې بل چند باندې جادو کې یا وتا خپل مارول کې پیسې ورکړي او د جاهلیت کارو او هغه خپل حاجات او ضرورت د جادوګر څخه غواړي <applause> چې هغه شان چې دغلی الله تعالی نه بغیر بل بل څوک غیر باندې قدرت او توان نه لري نو مثلا دا غناول چې ماته مال راکای ماته اولاد راکا دا مال برکو او اولاد ورکو د الله سبحانه و تعالی په لاس کې دي بل هیڅ څوک نه شي کولی نو متاسفانه باز خلک د دین خبر نه دي د اسلام نه خبر نه دي دا جګړت تزيد او بل څه نه جادو کوي او جادو کفر دی ټول مذاهب دی باندې اتفاق لري جادو کول تعلیم ورکو او تعلیم خاصل جادو کفر دی الله سبحانه وتعالى فرمایي واتبوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس سحر چادو او ده ده تعلیم ورکي معلم يغه هم کافر دي او سوک چیز دکې يغه هم کافر دي داغه وجل پکار دي ټول بزاوي چې د جادوګر سوک تعلیم ورکي او تعلیم زکې دغه جادو کا وجل پکار دي الله سبحانه وتعالى والا فرمایي ولا يفلي له الساحر حته ايته جادوګر او ساحر هیڅ وخت به کامیاب ني الله تعالی دغه کارونه شنده‌ایه ناکمایی الله سبحانه وتعالى دوی شنده‌ایه ناکمایی او پیغمبرصم په حدیث کې فرمایشتنې بو سبعالموبقات او و سیان چار انسان هلاکي دا غنه ځانو ساتي یاوغه دا <متحدث> دا رج جمله څه وای چې اشتاکو بالله اعلی سره شب کول بیا هغه نه پسته وي السهر جادو کول هم مو بقادت انسان حال کوي الله سبحانه و تعالی د دې رواجونو څخه مونږ تاسې وساته دا د جاهلیت رواجونو چې مختصرا تاسې به اوزل بیا وایم د دوه اختر باندې کې نکاح نکول د بدل نکاحونه زنانه او تمیراث نو ور کول یا زنانو په میراث کې اخیستل زنن او پزونه کا کا او سهره او جادو دا ټول جهالت راواجونه چې الله سبحانه و تعالی دا راواجونه د موسی خللري کې امون په اسلام باندې روان کې امون په سنت باندې روان کې او صلی الله تعالی علی خر خلقی محمد وال علی او صحابه اجمعین